بس خو صبر دی په صبر کې روان دی ژوند د قام می ډیر په جبر کې روان دی او دې سړی خو دا ټوپک داسې نیولې ته به وې په سرینګر کې روان دی څو شعرونه نور بیا بکړې زمونږ د مینو زړونه ړنګ جنۍ بیا بکړې زمونږ د مینو زړونه ړنګ جنۍ وړې په سپینه غاړه تور دانه وانه لونګ جنۍ بیا دې په ورغوي کې ګل جوړ دی دا ترنګ جنۍ بیا دې زی د سترګو نه په ساسکو بنګ جنۍ شاګر صاحب شعر تاسو ته ډالۍ دی چې کړو به په شریکه د تورمخو سره جنګ جنۍ کړو به په شریکه د تورمخو سره جنګ جنۍ زه به دې پښتین یما او ته مې ماهي رنګ جنۍ کړو به په شریکه د تورمخو سره جنګ جنۍ زه به دې پښتین یما او ته مې ماهي رنګ جنۍ بیا چې انقلاب کې را سره وي څنګ په څنګ جنۍ غواړم شاهده د پښتو د پتا او ننګ جنۍ څو شعرونه چې ما په تاریخ خزان کې د بهار نامه اغستې ده ما د رقیب مخې ته د یار نامه اغستې ده تا که په خبرونو کې په ما تور لګولی دی ما دې هم غزل کې ښه په جار نامه اغستې ده تا که په خبرونو کې په ما تور لګولی دی ما دې هم غزل کې ښه په جار نامه اغستې ده تا که د منظور پښتین عظمت ته سپک کتلی دي مونږ هم په ډاګه ستا د پلار نامه اغستې ده یو نظم در سره شریکوم په دې سپېڅلې مقدسه خاوره ننګ پکار دی په دې سپېڅلې مقدسه خاوره ننګ پکار دی د رنجیت سنگ د اولادونو سره جنگ پکار دی مونږ به تر کومې په پتلون او په لنګ ژوند تېروو دا به تر څو د غلامانو په رنګ ژوند تېروو چې په قام ننګو کې زلمي غواړم ځوانان غواړم هر یو زلمی د دغه خاورې منظور خان غواړم چې اپریدیان د خړ خیبر او اورکزي راټول کي چې له پشین کوټې چمنه اچکزي راټول کي چې بنوسي مروت شینواري احمدزي راټول کي له چارسدې نه چې تر سواته یوسفزي راټول کي دبینا چې بنوسي مروت شینواري او زازي راټول کی له چارسدې نه چې تر سواته یوسف زی راټول کی د ملکن نه چې تر دیره پورې ځان ورسئ د باجوړ نه تر کشمیره پورې ځان ورسئ د تورخم بند دروازه چې په تورخم پرې نه دي زما راتلونکي مستقبل له چې څه غم پرې نه دي داسې قامپاله ملتپاله ایماندار غواړم خپل بې سوګه قافلې له څوک سالار غواړم شاهد دعا کوم میرویس غواړم ابدال غواړم د قام ظلمو کې یو ځل بیا عمري خیال غواړم اخرني څو شعرونه چې د دې ځای کې راغلی له ښاره خوشبویانې درنه ځي په ټوله لاره ټول ښایسته درنه چاپېر وي قسمتداره په تا حد دی د لونګو دوکانداره ټول ښایسته درنه چاپېر وي قسمتداره پتا حد دی د لونګو دوکانداره سور دې اخلم د سترګو له خماره زه راتېر یم د بنګ او له کوکناره خوند دې اخلم له خبرو له ګفتاره په مزه غږېږه مزیداره ویل غواړم خو څه وکم سرکاره خوله تړلې ګرځومه ستا له ډاره ویل غواړم خو څه وکم سرکاره خوله تړلې ګرځومه ستا له ډاره یو وجود له پېښور تر ننګرهاره تا په منځ د ملا وهلی کنډه تاره یو وجود له پېښور تر ننګرهاره تا په منځ د ملا وهلی کنډه تاره وې شاهده دغه لاره ځي تر داره ما وې او که نه درجار دې شمه یاره ما وې او که نه درجار دې شمه یاره ډېر زیاته مننه